نلا لا را کټه پاته پېښې او هغه ټه پته هغه دا وره ټاپ له بزو او له بزو او لا را کټه لار پاته 3 غنټه مزل مکو او تقریبا 2 غنټه پاتې کنس ته خل دقه سي پاته او دا سړی ماشالله سړی دا بردو تر ګوښه او دل لاست نم خر ماشاءالله او نه خدا نه خدا اوري زکه چی دغدي خو که څنګه شته په شي او ډېر ونځري او ډېر مزيدار ماحول دي خو چی ټینټ وی کنه او اورسیدو لک مدد پاتې